ګران کتونکو تاسو کتې شه دې ټیم کې مونږ راغلیو سابقه گورنر غلام علي صاحب لا راځي دوی سره د موجوده ملکی صورتحال باندې او څو خبرې اترې کو د چیمبر اف کامرس حوالے سره چې کوم الیکشن شوې دی هغې حوالے سره هم دوی سره یو څو خبرې اترې کو چې سر لومبی مونږ ستاسو شکریا ادا کو چې تاسو رااله ټیم راکو موجوده وخت کې چې تاسو په دې سرحد چیمبر الیکشن کې 22 سال بعد یو نوی سټیپ روچت کا تاجرانو کې یو شعور پیدا کا دې حوالے سره تاسو بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ډیره شکریا ګوره چیمبر الیکشن یې زه تقریبا د 2004 نه کوشش کو زما دا سوچ دی ویژن و چې مونږ په هر ډسټرکټ کې چیمبر جوړ کړو او دا د بزنس کمیونټي د ترقۍ او د مشکلات د خاتمې دپاره یو اهم پلیټ فارم دی دغه وجه ده چې زه کله سینیټر هم وم بیا د کامرس کمیټۍ چیرمین هم وم نو مونږ ډیرو چیمبرو ته لایسنسز جاری کولو دپاره د هغوی د مدد وکړل کله دا اوس هم چیرې وګوره چترال چیمبر جوړ شو دیر چیمبر جوړ شو لوور دیر چیمبر جوړ شو بیا باجوړ چیمبر جوړ شو دغه رنګې چارسدی چیمبر جوړ شو چارسدی وومن چیمبر جوړ شو بنو چیمبر جوړ شو شکر الحمدللہ مونږ کوشش کول کرم چیمبر جوړ شو وزیرستان چیمبر جوړ شو دا دې د پاره چې دا خلک اویرنس پکې راشي او د چیمبر دا کار دی چې هغه د خپل ډسټرک کې چې څه د هغې ډپازټي ماربلي چیمبر هم مونږ جوړ کړی هلته ډېر زبردست فنکشن یې کړی وو عبدالکریم خان صاحب هم راغلی اډوایزر ټو چیف منسٹر صاحب نو مونږ دا کوشش کوو چې دا خلکو له د بزنس کمیونټي له مونږ اختیار ورکو دا نه چې ته پی د پاسه ناستې او کټپوتلی کله نن وخت کې زمونږ د فیډریشن صدر کټپوتلی دی هغه دا کاغذ هم نشي افا کولی دې سره به ټول پاکستان ته نسخان رسی او اسې د دروغو یو وخت ضایع کولو د بزنس کمیونټي مشکلاتو کې اضافي سبب ګرځي دغه رنګې دلته هم داسې وو مونږ اوس هم وایو چې د بزنس کمیونټي د مشکلاتو خاتمې دپاره چې چرته کاری زه ګورې یو ذمهوار سړی یم زه د پاکستان بزنس مین پینل مرکزي سیکټری جنرل یم نو زه کوشش کوم چې مونږ د خپل رونو ته دا نه سهولتونه ورکړو چې دلته د هغودو په وجه روزګار مواقع پیدا شي او زموږ نوجوان نسل ته یا زه چې کوم لیډیز دي هغو ته د روزګار اپرچونیټي ملو بالکل زما خو کار دا دی زه خو ګوره زما د کور دروازې د دفتر دروازې 24 ګنټې کولاوي دا خو تاجران خپل سوچ کوي ځکه خو مونږ سره دومره مینه کوي چې دا نور په کور کې نه ملاویږي په دفتر کې نه ملاویږي مونږ دا کوشش دی په ایمانداری سره بلا تفریق زمونږ په دې آفس کې په کور کې دا تفریق نه چې څوک چا سره وابسته دی او څوک کمې پارټۍ سره دی بالکل او اوس هم مونږ مشکلات درکو زه لګیا یم انشاءالله تعالی دوه درې اهم فیصلې به ضرور شي انشاءالله جمهوریت دی خو مونږ داسې نه کوو مونږ کوشش کوو دلته مونږ اوس دا که زمونږ د سیاسي یعنی کې مونږ وایو چې مونږ سره زیاتې شوې په الیکشن کې د جماعت زیاتې شوې دی لیکن هغه مونږ یو طرف ته کېښول مولانا فضل الرحمان صاحب یو طرف ته کېښول او د هغې کور وروستو درې میاشتو نه د سیاسي خلکو داسې اماجګا جوړه شوې وه چې یو بل اتلی نه و چې بل ګروپ به راغلی وو بل به تللی نه و چې بل به راغلی وو نو دا مونږ شکر وباسو د پاکستان عوام د شکر وباسي چې په دې ملک کې داسې یو سیاستدان شته چې ټول قیادت پرې رډیږي او بیا د هغې خبرې اوقت هم ورکوي منیم یعنی تاسو دا وګورئ چې دا آئین دا 80 ترمیماتو شکونو دغه دا راغې تقریبا 23 له دا د چا په وجه راغې دا خو دوی د پیل ځل پیش کول کنه او دوی د پارلیمنټ اجلاسونه هم راوختل او ډیر په اسن طریقه سره مناسب یو الفاظ هم استعمال کړل چې دا تور مارو او هغې نه ما غاښونه مې ویستل زار مې هم تې ویستل ګوره
او په څومره ښه طریقه باندې او بل طرف ته دې قوم سوچو کې یعنی زموږ اته ممبران څلور پنځه سینیټران په دې باندې پوره ماضي غلطیانې که هر چا کړي چې هغه پرېږدو په مستقبل سبا دپاره د ترقۍ پایا چالوکو او موږ دا ووایو چې د ملک مخ په وړاندې بوتل دي یو زما سیاسي ایجنډه ده هغه به وي او د هر جماعت به سیاسي ایجنډه وي یو د ملک د ترقۍ ایجنډه ده د ملک په ترقۍ ایجنډه دي موږ خامخا یو شو او هغې کې دې خپل ویژن واچو ولې چې څو پورې په ملک کې سیاسي استقام نه راغلی نو زه دا ویم چې معاشي استقام نشي راتلی نو معاشي استقام د پاره سیاسي استقام ضرورت دی او په کار داری چې مونږه ټول دغه رنګ کینو او مل په مخکې بوتلو د پاره یو څو نکات ایجنډه جوړ کړو چې هغې باندې ټول کار شروع کړي مونږه د دې نسخان د بچ کولو د پاره انشاءالله کوشش دی مولانا صاحب کې دی شي دې کې هم رول ادا کړي تاسو ګورئ چې لاسټ کم جیل کی ملاقات شویو نو دام دا مولانا فضل الرحمن پا ایفرٹ مانی مطلب داری بیبا نور تری خوال زیادی گی نو زه خو اغو تا دا مشوره نشم ورکولی ریکویست بکوم طولو تا طول سیاسی جماعتو کارکنانو تم چه منگ دی آین مد نظر و ساتو دا آین ندی بار نوزو جدو جد دیکو کیمرمن توفیل احمد سرارینا گل پیام حیبر پیہور